السلام علیکم، یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو ته وښیم چې څنګه کولای شو په فسبوک ګروپ کې ادمین جوړ کړو. یعنې دا چې زموږ سره فسبوک پوسټ ګروپ دی، زه غواړم په هغې کې څه وکړم، ادمین جوړ کړم، یعنې یو څوک پکې ادمین کړم. ځکه دا ملګرو ډېره پوښتنه کړې وه چې موږ ګروپونه لرو، غواړم په هغې ګروپ کې زه خپل فسبوک پوسټ ګروپ لرم، غواړم چې په هغې کې یو څوک ادمین جوړ کړم، خو زه نشم کولی چې څوک ادمین کړم. د دې لپاره به تاسو لاړ شئ خپل هغه ګروپ ته چې کله لاړئ تاسو دلته ګورئ منیج ګروپ، په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. کله مو چې دلته کلیک کړ، تاسو به ښکته راشئ، دلته ریپورټ او همداسې دلته هم راتللی شئ چې ګروپ کوالیټي، دلته به راشئ. کله چې دلته راغلی تاسو دلته ګورئ منیج ادمینز، په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. کله مو چې دلته کلیک کړو، دلته هغه ټول ممبر تاسو ته ښیي، دلته سرچ کولی هم شئ چې په دې ګروپ کې تاسو سره جوین شوي اوسئ. نو تاسو به هغه باندې کوم کس چې تاسو غواړئ په هغه باندې به کلیک کړئ، یا دلته سی آل ووهئ، ټول تاسو ته ښکارېږي. نو کوم کسان چې تاسو سره ملګري دي نو په هغه باندې کلیک کړئ. نو دلته تاسو ګورئ وایي چې دلته وایي سسپینډ ان ګروپ، بین فرام ګروپ، د پروفور پوسټس، همداسې سینډ میسیج، وی پروفایل. دلته پروفایل باندې کلیک کوم او همداسې مثال دا دی بریال یا هم دا کس. دلته تاسو وګورئ سسپینډ ان ګروپ، بین فرام ګروپ، اډ از ادمین. دا تاسو وګورئ، دې باندې چې تاسو کله کلیک کړئ نو څه کېږي، نو دغه کس ته به څه لاړ شي، د اډمینۍ ریکویسټ به لاړ شي. کله چې د اډمینۍ ریکویسټ لاړو نو هغه یې باید قبول کړي. کله چې قبول کړو نو دا کس به څنګه شي، اډمین جوړ شي. او همداسې دلته که بل کس تاسو غواړئ لکه عمران پټان دی، په دې باندې تاسو کلیک کړئ. دلته تاسو اډ از اډمین تاسو دا ګورئ، په دې باندې چې کله تاسو کلیک کړئ نو هغوی ته به ریکویسټ لاړ شي د اډمینۍ. د چې کله قبول کړو نو دا به ستاسو د ګروپ اډمین اوسي. په دې توګه تاسو کولی شئ خپل فسبوک ګروپ کې یو څوک اډمین